دا ورو سوال کړي د دې سوالونو معنی ډیر زیات کیږي او په دې ځان خپو کوي وی چې زما پلار او مور مال یو جنی کتلې ده وغیره لغوښتلې ده او زما دغه جنی سره طبیعت نه لګي هغه مې نه ده خوښه نو اوس زه څه وکړم دې سوالونه ډېر زیات راځي او دا کار د هلک سره هم کیدی شي او دا کار د جنی سره هم کیدی شي کله داسې چې مور پلار خپله لور ورکړي داسې هلک له چې هغه پرې راځي هغه پرې راځي نه وي زه به ته دا مسله بالکل واضحه کړم په یو څو نقاطو کې اولنۍ خبره هغه دا ده بنیادی قانون او قاعده یاده ساتئ چې د نکاح په شرطونو کې یو لوی شرط دا دی چې دا هلک او جنۍ به په دې باندې راځي او په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ته د ابو هریره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې پیغله جنۍ د هغه وخته پورې په نکاح نشي ورکولی چې څو پورې ته اجازت نه یې اخیستې او دغه شان کونډه کونډې نه هم مشوره لی خو صرف دومره ده چې د پیغلې جنۍ غلي کېناسته د هغې اجازت دی ځکه چې حیا ولا ورځي نو هغه نشي ویلی نو که چېرته مور ته تپوس وکړي چې پلاني له دې ورکوو او ته پرې راځي او دا غلي شي نو دا دلیل د څه دی دلیل د رضا دی چې دا پرې راځي دی او هلک رضا خو شرط شرط دی چې جنۍ دپاره رضا شرط دی نو هلک دپاره خو شرط دی صرف جنۍ کې دومره دی چې جنۍ د رضا سره د هغې د مشرانو رضا هم شرط ده یعنی جنۍ به هم راځي او د هغې مشران چې کوم دي سرپرست هغه به هم راځي صرف د جنۍ رضا نه چلیږي او صرف د سرپرست رضا نه چلیږي نو اوس ضرور وایي چې ما له جنۍ غوښتلې ده او زما نه ده خوښه مور او پلار د ټول ته زما دا نصیحت دی چې نه دي جایز یوې مور له یو پلار له یو مشر له چې خپل زوی خپله لور خپل کشر خپله کشره مجبوره کی په یو رشته باندې او ته پکې خپلې غم خادیانې مه کوه دا جون به دوی تېروي ښځې زر وایي نه نه وایي زما خور زه ده او زما رویره ده او زمونږ د ماما لور ده او زمونږ د کا ایده که نه دا نو څه ستا د ماما لور ده نو ته اوسه رشتې پالې نو دې هلک د جون به ټول تباه کې او د جنۍ هغه هم تباه کې او دا ستا رواره دی وایي او سړی وایي زما رواره دی او دا زمونږ جوبه دا خو کور مسله ده د څه شي د کور مسله ده ته د رواره سره رشتې او د رور سره رشتې په دې پالي چې د یو غریب د یو تور سړي ژوند ټول عمر له تباه برباد کې دا ستا غیرت دی د رور سره رشته پاله ښه په نره د دې نه په بله موضوع باندې او د مور ته موږ دا وایو د خور سره دی د رور سره دی د دې ټولو سره ښه رشتې پاله ښه غمخادي ورسره کوه خو د انسان ژوند خو پکې مه تباه کوه که او خبره د یو انسان نه ده د دوو ده د دوو ده د هلک او د جنۍ مسله ده نو زموږ دا مشران اکثر د پښتنو له دوی خپلې رشتې په دې دغه کې پالي په دې طریقې سره چې د هلک ژوند به تباه کوي او د جنۍ نه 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 وي بس ما غوښتلې ده تا خو څه کې سم تا غوښتلې ته د جنۍ سره واده کې وي نه زه خو نه کوم زوی له مې غوښتلې ده نو ته څنګه وایي چې ما دا غوښتلې ده او قیصه ختمه شو بس وایي موږ خبره کړې ده څه شي خبره دې کړې ده دا جنۍ به هلته ودی جنۍ به ودیږي تا څنګه خبره کړې ده بغیر د هغې د راضي کېدو نه څه شي خبره دې کړې ده او له دې نه اخوه ظلم دا دی چې ماشومه پیدا شي نو یو زنانه په لاس کې دي په دې دا زما شوه او ماشوم وړکی اخس کې او بس دله به زه خپله لور ورکوم دا څه ګپ لګوئ تاسو دله به زه لور ورکوم او دا زما شو دا ګپ ته د انسانان دي دوی به ژوند تېری شپېته کاله پنځوس کاله اویا کاله اتیا کاله به دوی عمري دیرش کاله څلوېښت د دوی به بچي د دوی به نوسي دا ګپ ته ما ونیوه او زما شوه او زما د زوی شوه او زوی له به یې ورکوم دا څه خبرې شي نه دي جایز یو مشر له او یو مشر له چې خپل کشر او خپل کشره په یو رشته باندې مجبوره کی ها اوسې خبره دومره دی چې ملک صاحب مخکې وایي چې د زنانه په مسله کې
د دوه قسم خلکو راضی کېدل عظیم دي د دې جنیم او سرپرست او الک د پاره سیم دغه راضی کېدل عظیم دي. اوس راځو دې مسلې له ضرور وي زه څه وکړم زه درته دا وایم بلکې ټولو ته دا وایم که چېرته مور پلار داسې جنۍ غوره کړي د هلک دپاره چې هغه دیندار وي او جون ورسره تېرېږي او دغه شان جنۍ دپاره که داسې هلک غوره کړي چې دیندار وي جون ورسره تېرېږي نو بیا د مور پلار خبره منل پکار دي بیا خبره منل پکار دي ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کوي امام ترمذی امام ابن ماجه راوړی چې تاسو به څوک داسې دیر شي چې په دین یې راضي یې په اخلاقو یې راضي یې نو رشته ورسره وکړئ. خدا را ته ووایم بیام چې په الک نه دي واجب چې دی به د مور پلار خبره په دې خبره کې منی چې د دې پلانۍ سره به لازم واده کوي دا په دې الک نه دي لازم. خو که چېرته دا کاري وکړو د مور پلار د خوشحالولو دپاره الله به ولا اجر ورکړي او که څه ګنجایش پکې پیدا کېږي اله صرف مور پلار به نه خوشحاله دا م یاده کړه چې تا غم د مور پلار راغستې دی ولته دې جنۍ تباه برباد کړي چې کور ته به یې راولم ای بیا به ورسره ګورو بیا به ورسره ګورو قصه نه چلېږي. خو که مور پلار راضي کوي او د هغې سره دې هم ګنجایش د ژوند د تېرېدو جوړېږي نو بیا خو ډېره ښه ده. خو که چېرته دا هلک سوچ وکړي او وایي چې دا جنۍ نه تېرېږي ورسره زما ژوند د کابل یو کس رابطه وکړي خودکشۍ ته تیار شوی یم دا سوال یې کوو مور پلار له جنۍ غوښتلې ده او وایي چې موږ خبره ختمه کړې ده او زما نه ده خوښه او دا مې ورته ویلي که دا جنیم دې کور ته راوستل ځان مړ کوم زه نه کوم دا جنۍ. دا کوم جاهل مور پلار دي چې زوی دومره سخت ولاړ له دی بیا هم وایي زه دا جنۍ راولم دا لوی ظالمان دي د دې زوی سره ظلم د هغه پردۍ تورسري سره ظلم او یا د خپلې لور او خور سره ظلم. موږ چې یوې خبره کړې ده مشران ناسو الله به تپوس کوي له دې مبارکي مشران په څه شي ناسو او مشرانو له چا دا اختیار پوره ورکړی دی چې تاسو په خپله مرضۍ کار وکړئ. عجیبه دا ده لکه سړی لاړ مشر د جنۍ کور ته هلته ورسره څوک کېناستو د جنۍ مشر دوی بهر بیټک کې خبره وکړه نه نه او تاسو له خو موږ بغیر وی نه نه درکول او تاسو نه ښه نه میلوي دو هغه وتوی تاسو نه ښه نه میلوي کیسه بیټک کې حل شو دنه د هلک مور ده او د جنۍ مور ده او بس یو مبارک شو یو بس دا ډېره ښه خبره ده نه هلک خبر دی نه جنۍ خبر ده چې دا څوک دی د ده کردار څه دی د ده سیرت څه دی د ده حالت نه نه خو کار وشو بیټک کې مبارکي او دنه مبارک شه او مټایلې وخوړی شوې کیسه لاړه ختمه شو بیا به دوی یو څو ورځې بعد مړه شي هغه مې ټول چا ته پرېښو هلک او جنۍ ته ټول ژوند د هغوی تباه برباد شو. خو دوی غم خادي وپالله او دوی پکې رښتې وکړې ظلم نه کنه صحیح ده ظلم دی. که چېرته د دې الک بالکل ګزاره نه کېږي نو بیا ښه واضح دي خپل مور پلار ته ووایي چې زه دا جنۍ نه کوم ښه واضحه ښه صفا ښه په طریقه او دا کوژدنې کړې دا ماته کوي زه نه کوم. که سوچ پکې وکړي او بله څه لار نه وځي نو بیا هم دقه یې لار ده او دا درته فایده ذکر کوم کله چې یو الک د مور پلار دا خبره ونه مني نو دی ګناهګار نه دی. ډېرو هلکانو ته به نن مسله روښانه شي دی ګناهګار نه دی ګورې دا اختیار تا له شریعت تر کړی دی چې ته په جنۍ باندې راضي شي. نو که ته دا ووایې چې زه د پلار دا خبره نه منم هغه خفه کېږي هغه غوسه کېږي او دا به زه ګناهګار شم هېڅ خبره نه نه ګناهګارېږي او وخت تېرېدو سره به دوی هم خوشحاله شي. وخت تېرېدو سره به څه شي خوشحاله عمر لرې نه خفه کېږي لږه مزدوري ټیټ کوه او تپوس وپوس ډېر کوه د وخت تېرېدو سره د هرې ټولې مسلې حل کېږي. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله وایي وی پلار او مور له نه دي جایز چې بچی مجبوره کی په نکاح د هغه چا سره مل یوري چې هغه نه غواړي فان امتنع وی که چېرته دا بچی منه شو چې نه یې کوم فلا یکون عاقا
نو دې د مور بلر نه فرمانه نه دی او سبحان الله سیویل دی وی که اکل ما لا یورید د دې دی سی مثال دی چې وسړی په خپل زو باندې اگر سه په زور خوري چې هغه نه غواړي نو که دا بچی ونه خوري ګناګار دی نه دی لکه مور سړی ته ناست دی کله ناکله دا مشران ښځې او زوی دا وخوره او دا وتراشي او دا وتراشي دا وخوره او دغه وخوره دا ټول بته دي دننه مشینرۍ ته ورشي ه ناممکنه ده نو بیا خو مسله دلته راله چې یاره د مور پلار یې نه ده منلی نو بیا خو دا لوی ظالم دی نه د هغې د اوس نه بهر خبره ده دا هم د هغې د اوس نه بهر ده د دې جنۍ سره د هغه ژوند نه تیریږي او غواړي ده دا ګوره ښکلي خبره ده دا ښکلي خبره ده چې مخکې د دې هر سنه د الک الووی یا جنۍ الووی چې سبا له بیا دوی د یو بل سره میلاو شي او منځ کې پکې بچي وشي او بیا خبره ښه اوږده شي او د پښتو په معاشره کې خو بیا سمه ګرانه شي نو پوه شوی به که نه مشرانو ته هم زما پیغام دی او کشرانو ته هم دی مشرانو ته دا وایم چې ظلم به نه کوي او کشرانو ته دا وایم چې دا چې هسې دا یو نیم څه کې بس چې څنګ تاسو او چې څنګ تاسو او چې بار وځي وي زما نه ده خوښ هسې مجاملات مه کوه دا د یوې جنۍ د یوې ماشومې د ژوند خبره ده دا ستا د ژوند خبره ده دا مور پلار یو وخت به دوی لاړ شي بیا دا مشران دا به همیشه تا سره نه وي خو د دې ښځې سره ستا ژوند دی او د ښځې تا سره ژوند دی ته ځان له د ژوند ملګري ګورې د ژوند ملګري یو هفتې لې راولي بیا به واپس کړي که یو کال لې راولي ټول عمر خبره د دې کور نه به د دې زنانه جنازه وځي جنازه به د دې کور نه وځي نو اوس چې جنازه به یې د کور نه وځي او به دې ته راولي نو بیا په دې کې دا مجاملات نه چلېږي چې مشر ته ته وایي چې ته پې راځي او که بس موږ به څه موږ به څه بعض وایي موږ به څه ووایو د پلار قدر صحیح ده د پلار قدر دقه دی د پلار په مخکې ښه په طریقه په حیا سره ووایه وایه پلار جانه زه پې نه یم راځي زما ژوند د هغې سره نه شي تېرېدی زه نه غواړم چې زما ژوند هم خراب شي او د هغې او دا هم نه غواړم چې ستاسو ژوند خراب شي چې سبا له بیا په دې کور کې جنګ جګړې ستاسو هم ژوند تنګ شي دا ادب دی او دغه ټیم کې د غوږونه سره شوي وایي چې خاندې را خاندې او بار بیا راوځي بیا نه وایي نه نه دغه جنۍ وي زما نه ده خوښ نو پارټي هم خو دې خوله نه راټولې ده نو دا خبرې د سوچ سمجھ دي